السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم سید زمان تاسو ګورئ دهلیز ټي وي ما سره ناستي د غورغوشتو یونین کونسل هغه دوه استادان یعنی پرایمری سکول ټیچرز چې سړوان دي د استادان د الیمنټری اینڈ سیکنډري ایجوکیشن ډپارټمنټ بونیر له طرفه برطرف کړی شو کہانی صدا اوس په مخې تراشي ښه تاسو خپل نوم وښایئ زما نوم اجازه لري په کوم سکول کې مو خدمات سرته رسول جی پی ایس شیرالي کوټو شیرالي کوټو د اوسېدو کله مو چېرته دی مغلدره مغدره چې کومه ده دا په کوم یونین کونسل کې راځي دا په غورغوشتو یونین کونسل کې او دا سکول هم غورغوشتو یونین کونسل کې یعنی ستاسو سکول او کله په یو یونین کونسل کې راځي او جی ښه او ستاسو ډومیسایل ډومیسایل چې کوم دی دا هم د غورغوشتو دی بل ډومیسایل در سره شته نه جی بس دغه یو سنګل ډومیسایل دی ښه او ستاسو اپوینټمنټ کله شوی و زموږ اپوینټمنټ چې کوم دی په 24 جون 2019 باندې چې کوم دی شوی دی ستاسو اپوینټمنټ شو دا اپوینټمنټ خو په مارچ 2019 کې شوی کدا څنګه دي کې بیا سرجی د زمون مخکې چې کوم دی یو دوه توتاله یو سی ولا یو دوه کسانو چونکه آرډر چې کوم دی دا په 28 فروری 2019 باندې چې کوم دی دا غي شوی هغه دوه کسان چې کوم دی هغه زمون په یو سی کې شو په غي باندې چې کوم دی موږ اپیل وکړو او اپیل نه پس چې کوم دی هغه سالور میاشتې هغه چې کوم دی طرف شو تاسو اپیل دا کو آیا غي د بل یونین کونسل او چې هغه موږ هغه د وداوټ یونین کونسل په هغه باندې چې کوم دی موږ ډومیسایل چیلنج او هغه چې کوم دی طرف شو او موږ په 24 جون 2019 باندې چې کوم دی موږ آرډر وکړو انا دا اپیل تاسو ډیو ته کړو دا سرجی موږ ډیو ته کړو او ډیو سو کو ډیو هغه وخت افتخار لغنیو پورا طریقہ کار لکه تاسو کوم کړو غلط تفصیلی بیان کې دی او موږ چې تاسو دا اپیل کو بیا ډیو چې سو کو بیا انکوایری وی کې تاسو چې سکړی دي کومې منډه تړلې والی ساجي موږ چې کوم نه د دې آرډر نه مخکې یو میاش مخکې موږ اپیل کو ډیو سره او ډي سي سره موږ اپیل کو ډي سي ویریفیکیشن لپاره اي سي ته لیټر راولېګو ډي سي اي سي ویریفیکیشن ودیګو هغه ویریفیکیشن کې دا وې چې دا کسان چې کوم د ان آی سی ایډرس او د ډومیسایل ایډرس د دې له توتاله تاسو سره دا ډاکومېنټ شته چې کوم تاسو وايي ډاکومېنټس موږ سره موجود دي دا دي ډاکومېنټس تاسو برطرف څنګه شوي پوره کیسه وکا برطرف موږ داسې شو چې موږ د کسانو ډایرکټریټ کې اپیل کړو ډایرکټریټ کې چې اپیل وکړو د پکې انکوایری کینو دا انکوایری زمون خلاف چې کوم نه فیصله وکړه انکوایری چې چا مقرر کړو د ډایرکټر پکې د شانګلي یو کس اچولیو هغه زمون خلاف چې کوم نه هغه کړو کمیټه فیصله ورکړه د دې مخکې افتخار الغنی پکې بونیر ډیو کمیټه کې نو د کمیټه زمون ډمبه هغه چې کوم نه زمون په حق کې کړه د پکې دویمه کمیټه مقرر کړه دا دویمه بیا ډایرکټر ته دی کړو او هغه بیا کمیټه بل جوړه کړه او جی سر جی دویمه بیا ډایرکټر مقرر کړه ډیو بونیر چې کمیټه مقرر کړه بیا هغه نه پاسه هغه ډایرکټر لمونږ ولېګل ډایرکټر دنه ریپورت وخته د ډیو ولا ریپورت ورکو ریپورت نه پس کوم نه ډایرکټر ډیو ته وایي چې تاسو د آرډر وباسي د په حق لري ډیو هغه نه پس موږ آرډر وباسي هغه نه پس موږ یو ورځ مې ډیوټي وکړه او سیلری واغسته په دغه دوران کې موږ ته دا اندازه نه چې دا کسانو ډایرکټر سره اپیل کړي دی دا ډایرکټر او اوس کوم ډایرکټر دا یو ډایرکټر هغه سره اپیل کړي هغه په کمیټه کې نه د کمیټه د غي په حق کې فیصله وکړه آیا دا څنګه فیصله چې یو ډومیسایل سره یو سی توتاله او د ثابتې چې کوم نه د یو سی ورشو د سر دوه ډومیسایل دي سنگل ډومیسایل سره توتاله او نادرا ریپورت چې کوم نه دایم چې کوم نه توتاله
نو تاسو بیا سپدي طرف باندې برطرف شو او جی صحیح ده دا موږ سره د بل ټیچر کوم چې د بل ملګری سره یو ځای برطرف شوی دی هغه سره موږ به خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل نوم وښایئ زمانم نو ولې دي چې زه د تیګړی کلی اوسېدونکی یم د غرشتو یونیورسټ سره تعلق لرم خان او ډیوټي مو سکول ډیوټي جی مقدره کې ډیوټي کوم جی مقدره او جی یعنی تاسو سکول او کله په یونین کونسل کې غرشتو زمونږ کله او ما چې کوم ډیوټي کوم مقدره کله دا دواړه په یونین کونسل غرشتو کې راځي او تاسو ډومیسایل زما ډومیسایل د یونین کونسل غرشتو دی بل ډومیسایل خو درسره نشته دویم را سره نشته ها بل چې څنګه تاسو داسې ملګری وي د چې کوم خبره وکړه نو تاسو دواړو یو ځای دا ټول اپاینټمنټ یو ځای شو او چې زمونږ د دواړو آرډر په 24 جون باندې شو جی بیا تاسو برطرف په 2 تاریخ باندې زمونږ برطرفي وشو جی آرډر زمونږ آرډر په 2 جون باندې کینسل شو او جی او تاسو اپیل کړی دی ډیو زمونږ ډایریکټر ته اپیل کړی دی زما خو بيخي وهم ګمان کې نه و چې مونږ به داسې یو لس میاشتې پس په زمونږ آرډر کینسل شي ها مخکې عدالت ته راتلو اراده شته او چې مخکې مې عدالت ته راتلو اراده بالکل شته ها پورم باندې به आवाज پلو چتو جی مونږ سره ډېر زیاتې شوې دي او زه د غرشتو یونین کونسل اوسېدونکی یم ځوانه چې د توتالیه یونین کونسل والا زمونږ یونین کونسل کې څنګه وشو یو لس میاشتې پس زمونږ آرډر کینسلیږي او د توتالیه یونین کونسل والا زمونږ په غرشتو یونین کونسل کې کیږي ها نو عدالت ته لکتلو اراده لري عدالت ته بالکل د تلو اراده مې ده ها او زه وایم چې ماته انصاف ملو شي ها جی سو اپیل کوي عوامو ته یا عوامو ته دا بالکل چې بالکل مون سره ودرېږي موږ سپورټ کوي ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو اجازه لري نواب علي واورېدو څنګه د توتالیه یونین کونسل کس راځي او په غرغشتو په یونین کونسل کې هغه اپاینټمنټ کیږي بل یولس میاشتې دا ټیچران د ډیوټي کړی دا او د هغې نه پس د دې ټرمینیشن لیټر راځي او یا دومره غیر قانوني کار کیږي چې د توتالیه یونین کونسل کس راځي او په غرغشتو یونین کونسل کې اپاینټمنټ کیږي د 2011 ایکټ مطابق پی ایس ټي ټیچر چې کوم دی هغه به د ډومیسایل او د نیشنل آیډنټیټي کارت په بنیاد باندې برتی کیږي دغسې موږ هم دا اپیل کوو چې خداره د ایجوکیشن ډپارټمنټ او آلریډي چې دا علاقې ډېرې پسماندري دې نه د سیاسي مداخلت دا ختم کړی شي ځکه چې دا به زموږ کوکلا نظام آلریډي چې کوم چلیږي هغې دپاره نور نقصان دی شي او دا یوت کوم ینګ جنریشن روان دی سبا دا نه ده لکه سیاسي مداخلت به کېږي بیا به بل شي او دا سیاسي مداخلت به کېږي په ایجوکیشن ډپارټمنټ کې نو دا د تباهۍ سبب دی د ملک دپاره د ایجوکیشن ډپارټمنټ دپاره دا د ایجوکیشن ډپارټمنټ هم نه اهلي ده چې څنګه دومره غیر قانوني کار کیږي چې د توتالیه یونین کونسل کس راځي او د غرغشتو یونین کونسل کې اپاینټمنټ کیږي او بیا هغه کسان ته ټرمینیټ کوي چې کوم 11 میاشتونه 11 مهینو نه لګیا دي او هغې ډیوټي کوي او هغې پسې ټرمینیشن لیټر راوړي زموږ هم دا اپیل دی چې انصاف ترې وکړی شي او دا اپیل کوو چې سیاستدانانو سره عوام لا او بالخصوص استادانو لا د سیاست نه کناره کشي پکار ده دا مسلې جوړوي دې سره زموږ پروګرام اختتام ته رسي موږ له اجازت راکوي ښاد اوسئ آباد اوسئ د الله په امان